د امریکا او طالبانو ترمنځ د دوهې هوکړې څلور کاله تیریږي، خو لا هم د دغې هوکړې د پایلو په تړاو پوښتنې شته. د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی سفیر رونالد نیومن وایي چې د دوهې هوکړه ښه معامله نه وه. زما په اند دا یوه بده معامله وه. په هغه وخت کې ما فکر کاوه چې دا یوه بده معامله وه. احتمالات موجود وو. لومړی معامله د شرایطو پر بنسټ شوې وه، هغه که طالبان خپلو ژمنو ته پابند نه وو او اساسي خبرو ته نه وای داخل شوي، نو موږ اړ نه وو چې هغه تعقیب کړو او ووځو. خو دا اټکل کمرنګ شو، لومړی له دې امله چې ښاغلي ترامپ په چټکۍ سره له هغه چې ورته لازم وو له افغانستانه ځواکونه ایستل، نو له همدې امله طالبانو باور نه درلودی چې موږ خپل تیر شوي شرطونه پوره کړو. او البته ولسمشر بایدن له افغانستانه څخه د ځواکونو د ایستلو په اړه وروستۍ پریکړه وکړه. زما په نظر هغه باید دا کار نه وای کړی. د طالبانو او امریکا ترمنځ د دوهې هوکړه په حقیقت کې واک ته د طالبانو بیا رستنېدو ته لاړه جوړه کړه. ځینې شنونکي هم په همدې باور دي. که چیرې د دوهې تړون نه وای، موږ پوهیږو چې طالبان په جنګ کې دوی بریا نه ده ترلاسه کړی. هېڅ امکان نه لري چې دوی په هغه تکتیک باندې چې دوی سید ملکیان وژل، خو دوی په مخامخ جګړه کې د افغانستان د امنیتي ځواکونو سره، د نړیوال امنیتي ځواکونو سره دوی د مقابلې توان نه درلوده. د دوهې هوکړه چې د خبرو اترو له یولسو کړاوونو وروسته د 2000 کال فبروري میاشت کې په قطر کې لاسلیک شوه، له افغانستانه د امریکا او متحدینو ځواکونو وتل، د امریکا پر ضد د افغانستان خاورې نه کارېدل، د بین الافغاني خبرو پیل او د اوربند ټینګښت یې مهم موضوعات ګڼل کېدل. اوس د څلورو کلونو په تیریدو سره طالبان په وار وار دغې هوکړې په نقص تورن شوي دي، هغه تورونه چې طالبان یې همداراز په امریکا پورې کوي. د شنونکو په باور د دوهې د هوکړې له امله جمهوري نظام وپاشل شو، د ښځو حقوق او د رسنیو ازادي واخیستل شوه، دولتي ځواکونو وپاشیدل، سلګونه زره خلکو هیواد پرېښودل او د اقتصادي رکود لامل شوو. افغانستان کې د توریستي ډلو پیاوړي کېدل له نورو مهمو پوښتنو څخه ده. د دوهې هوکړې د لاسلیک پر مهال ډونالډ ټرمپ د امریکا ولسمشر وو، خو واک ته د طالبانو رسیدل د ولسمشر بایدن په وخت کې وشو. د ولسمشر بایدن ویان ویلي چې د دوهې هوکړه د پخواني ولسمشر ترامپ په وخت کې لاسلیک شوه، او ولسمشر بایدن نشو کولای چې دغه هوکړه عملی نکړي. ټاکل شوی چې د امریکا د ولسی جرګې بهرنۍ کمیټه د دوهې هوکړې څلورمې کلیزې په پار د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد احضار او د دوهې هوکړې په تړاو ترې پوښتنې وکړي.